بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دینه مخکې مونږ دوه organs ډسکس کړل او په هغې کې مونږ ډیټیل سره دا خبره وکړه چې په هیومنز کې به تا سره homeostasis څنګه کیږي. homeostasis پکې ډسکس شو، بیا لنګز ډسکس شو، بیا د هغې نه پس چې دی نو سکن ډسکس شو. سکن څه ته ویل کیږي، د هغې چې کوم لیئرز وو هغه لیئرز ډسکس شو. اوس په ډسکس کوو سو یو ټاپک چې هغه پاتې دی کډنیز. مونږ سره چې ستا کوم یورینري سیسټم دی، ستا چې کوم کډنی سیسټم دی هغه به ډسکس کوو. لومبې به وایو چې آیا کډنی چې دی نو څه شیز دی، د کار څه دی. ټیک ده، دی ایز ا هوموسټیټک ارګن څنګه کار کوي، او ورسره به دا وایو چې آیا کم ویسٹ پروډکټس دي او هغه ویسٹ پروډکټ ولې دی چې دی نو بهر کوي، یورین ولې جوړیږي، د یورین کار څه دی، دا ټولې خبرې به ډسکس کوو. صحیح ده. سټارټ به د کوم ځای نه اخلو؟ سټارټ په مونږ د دې نه اخلو که نه چې کډنیز. وټ آر کډنیز؟ نو دا ما سره هغه ارګن دی که نه، دا کډنیز نه دي، دا ما سره هغه ارګن دی چې دی به ویسٹ پروډکټ بهر کوي. ویسٹ پروډکټ ټیک ده. دا ویسٹ پروډکټ په د څه په شکل کې چې دی نو بهر کیږي، دا به د یورین په شکل کې چې دی نو بهر کیږي. صحیح ده. یورین څه ته ویل کیږي؟ هغه ټایپ آف لیکوډ، هغه ټایپ آف فلویډ چې په هغې کې به ما سره چې دی نو څه موجود وي، ویسٹ پارټیکلز به موجود وي، او دا ویسٹ پارټیکل به د باډي نه څه کیږي، دا به ریموف کیږي. دې ته څه ویل کیږي؟ یورین. دا یورین به جوړیږي په کوم ځای کې؟ دا به ما سره جوړیږي په کډنیز کې. کډنیز کې به ولې جوړیږي؟ اوس ګوره، کډنیز کې به ځکه جوړیږي چې د دې کډنیز ما سره کار دا دی، ښه ما سره دوه کډنیز موجود دي. زمونږ په باډي کې څو کډنیز دي؟ دا جی دوه کډنیز دي. صحیح ده. ګرده چې ورته ویل کېږي، ګرده. اکثر د دې ګردې دپاره یو ډېر ښایسته نن سبا کې چې دی نو یو فون ریلیز شوی دی چې زه نوم نه اخلم چې خلک د هغې دپاره ګردې خرڅوي یا دومره ګران. صحیح ده. نو دا همغه ګرده ده چې څوک یې د فونونو دپاره خرڅوي، څوک یې چې دی نو خلکو نه وباسي او خرڅه یې کړي، پیسې پې چې دی نو واخلي. نو دا هغه ګرده ده. اوس دا ګرده څونه ضروري ده، نو اوس ګوره دې ځای کې دوه ګردې موجود دي. اکثر مونږ د یو کس نه یو ګرده لري کو، خو هغه بیا هم جمدې وي. نو دغه ځان له یو ټاپک دی کله به یې ډسکس کوو. خو آیا کډنی چې دی که نه دا دوه موجود دي، نو د ده کار څه دی؟ دی به تا سره فلټریشن آف بلډ کوي. زمونږ په باډي کې چې کوم بلډ موجود دی که نه، بلډ د هغې صفایي به کوي. د دې خبرې مطلب څه دی؟ د دې خبرې دا مطلب دی که نه چې که لیټ سې دا ما سره چې دی نو یو کډني ده، صحیح ده، نو دې کډني ته به چې دی نو څه راځي؟ دې کډني ته به بلډ راځي. څه به راځي؟ بلډ به چې دی نو راځي. دا بلډ دې ځای ته د څه دپاره راځي؟ د فلټر کېدو دپاره، د صفایي دپاره. ولې دې صفایي دپاره چې دی نو دا راځي؟ دا راته اوس چې دی نو وایم. فلټریشن آف بلډ به کېږي، ایکسکریشن آف نیوټروجینیس ویسٹ به کېږي، یورین به جوړېږي. یورین کې چې کوم زمونږ په باډي کې ویسٹ موجود دی هغه به بهر کوي، ترو یورین به بهر کوي. صحیح ده. بیلنس آف سلوټس اینڈ واټر به کوي. سلوټس ما سره څه شیز دی او واټر ما سره څه شیز دی، دا به هم ډسکس کوو. اول به لږ غونډه کې د دې ډسکشن ته راشو که نه چې آیا دا ما سره دا بلډ چې دی دا صفا کېږي ولې. نو ګوره د دې پروسس ته چې دی نو غوږ کېږده. لیټ سې دا ما سره چې دی نو یو کډني ده. صحیح ده. دا بلډ چې کوم د باډي نه را روان دی، دا به دې ته چې دی نو راځي او دا به دې ته انټر کېږي. د څه شیز دپاره؟ د صفای دپاره. څه دپاره؟ د فلټریشن دپاره به چې دی نو دا راځي. اوس دا فلټریشن ولې ضروري؟ تا چېرته دې ته چې دی نو سوچ کړی دی؟ هغه ځکه چې زمونږ په باډي کې چې څونه پروسیسز کېږي، نو د دې پروسیسز نه به چې دی نو څه جوړېږي؟ ویسٹ پارټیکلز به جوړېږي، ویسٹ پروډکټ به جوړېږي. او دا ویسٹ پروډکټ به چې دی نو چېرته ځي؟ بلډ ته به ځي. او چې کله دا بلډ ته لاړ شي که نه، نو دا بلډ به څه چل کوي؟ دی به دې کډني له راوباسي، دې کډني ته به چې دی نو راولي. آیا زما دلته کې کوېسچن دا دی چې دا ویسٹ پروډکټ چې کوم موجود دی نو دا ما سره ضروري دی او که نه؟ دا زما د باډي دپاره چې دی نو پکار دی او که نه؟ نو نه دی پکار. نو دی به یې بلډ له ورکي. دا بلډ به چې دی نو چېرته یوسي؟ کډني له به یوسي، کډني له. او دا کډني به څه چلو کي؟ دی به فلټریټ کی. مطلب دا چې که لیټ سې دا ما سره چې دی نو یو بلډ ویسل دی. صحیح ده. په دې بلډ ویسل کې چې دی نو ما سره څه موجود دی؟ ویسٹ پارټیکل موجود دی. صحیح ده.
دا په دې بلډ کې چې دی نو موجود دی نو دا کډنی به دا ویسٹ پارټیکل د دنه واخلي او نور بلډ به چرته ولیږي نور بلډ به باډي ته واپس ولیږي دغه شانتې به هغه نور بلډ چې په بلډ کې به نور ما سره څه راځي نور ویسٹ پروډکټ په چې دی نو راځي ابه کډنی ته راځي کډنی به ترنه ګند اخلي نور بلډ به واپس لیږي کډنی به ترنه ګند اخلي نور بلډ به واپس لیږي څه خبر باندې ورسېدی نو دا ځکه چې دی نو دا ویسٹ پروډکټ راځي بلډ ته بلډ نه کډنی ته کډنی نه فلټریټ کیږي او بیا یورین په ذریعہ بهر کیږي نو دا خو د فلټریشن اف بلډ شو اوس ایکسکریشن اف نیټروجینیس ویسٹ ایکسکریشن اف نیټروجینیس ویسٹ مطلب دا کنه چې زمونږ په باډي کې داسې نیټروجینیس ویسٹ موجود دي چې هغه زما د باډي لپاره ډیر کم مقدار کې پکار دي په لږ مقدار کې پکار دي زیات مقدار کې چې کله هغه زیاتیږي کنه نو زما باډي ته کډنی ته به ډیمیج راسي صحیح ده اوس ګوره بیلنس اف سلوټ اینڈ واټر به هم ساتي سلوټ څه ته ویل کېږي واټر څه ته ویل کېږي واټر خو اسانه خبره ده سلوټ مطلب دا چې سوډیم پوټاشیم میګنیشیم کیلشیم دا ټول ما سره په سلوټس کې راځي آیا ما سره سوډیم زیات دی نو دا به زه د باډي نه بهر کوم آیا ما سره پوټاشیم چې دی نو زیات دی باډي نه به بهر کوم آیا ما سره چې دی نو کیلشیم زیات دی د باډي نه به بهر کوم آیا ما سره دا شیزونه په باډي کې کم دي نو بیا به نه بهر کوم بیا به په باډي کې دننه ساتم صحیح ده دې باندې ډسکشن کو او واټر اسه خو د دا ټول کار دی دا ټول کار د واټر لیول هم چې دی نو دې څه کوي هغه دې مینټین ساتي اوس دا څنګه کوي دې خوا راځي اول دا ګورو چې آیا ویسٹ پروډکټ څه ته ویل کېږي او یورین پروډکشن څه شیز دی ویسٹ پروډکټ مطلب ما سره څه شیز دی چې یوریا دا کرټینین دی یوریک اسید دی سوډیم دی پوټاسیم دی کیلشیم دی او ایکسس ګلوکوز په ډایبټیز کې کلیټ سه موږ دا درې راواخلو کنه یوریا شو یوریک اسید شو او کرټینین کلیټ سه دا زمون په باډي کې چې دی نو د دې تعداد زیات شي نو دا تاسو سره کډنی ډیمیج راوستي شي ٹھیک ده دا تاسو سره کډنی ډیمیج راوستي شي او دا تاسو سره ډی هایډریشن راوستي شي ډی هایډریشن مطلب څه چې په باډي کې د اوبو کمی راوستي شي نو په باډي کې د اوبو کمی بالکل نه دی پکار څنګه چې موږ په ګاډي کې اوبه اچو کنه وی اوبه پکې الګ کمی شوی دی اوبه پکې واچ دا غشن په باډي کې اوبه پکار دي صحیح ده بغیر د اوبو نه کیږي نو دا درې شیزونه خطرناک دي دی به کډنی ډیمیج کوي دی به ډی هایډریشن راولي د دې ډی هایډریشن نه ختمېدو دپاره به دې څه چل کوي دی به د باډي نه دا یوریا یوریک اسید کرټینین به بهر کوي اوس راشه دې نورو شیزونو ته لیټ سه که موږ د دې سوډیم پوټاسیم اینډ کیلشیم خبره وکړو نو که لیټ سه د دې باډي کې چې دی نو تعداد زیات دی لیټ سه فار ایگزامپل نو دی به څه کوي دی به ایکسکریټ کوي دی به څه کوي ایکسکریټ کوي که لیټ سه په باډي کې چې دی نو تعداد کم دی نو دی به بیا څه کوي ری ابزورب کوي به واپس په دې بلډ لا ورکې ورته به وایي چې ستا په باډي کې د سوډیم چې دی نو تعداد کم دی دا واپس باډي ته یوسه خو که نه په باډي کې چې دی نو زیات وي نو دی به څه کوي دی به بهر کوي په خبره ورسېدې دغه شانتې که لیټ سه د ګلوکوز تعداد چې د ګلوکوز تعداد ما سره تا سره چې دی نو څه دی ډیکریز دی نو دی به څه کوي دی به ری ابزورب کوي واپس په باډي له ورکوي چې واله لکه تا سره خو چې دی نو د دې تعداد کم دی خو که لیټ سه تا سره انکریز وي تا سره چې دی نو ګلوکوز انکریز وي شوګر چې ورته موږ وایو د شوګر په بیمارۍ کې د ډایبټیز په بیمارۍ کې انکریز وي کنه نو دی به څه چل کوي دی به دا ایکسکریټ کوي دی به د باډي نه اوباسي ولې ځکه چې عمدقه سلوټ په ما سره چې دی نو د بیلنس نه اوزي امبیلنس په راځي نو دغه بیلنس راوستو دپاره تا سره څه پکار دی چې دا کم زیاتي دی دا زه بهر کړم صحیح ده په خبره باندې ورسېدې نو دا تا سره چې دی نو د دې ویسٹ پروډکټ شو دغه شانتې تا سره یورین پروډکشن په یورین کې تا سره موسټ اف د ټایم چې دی نو هغه تا سره څه وي 95% اف واټر وي او په هغې کې هم په 95% اف واټر کې تا سره دا ویسٹ پروډکټ موجود وي او دی دا بهر کوي ورسېدې په خبره او ونه رسېدې همدغه خبره به په دې ځای کې وي که لیټ سه واټر تا سره انکریز دی په باډي کې نو دی به څه کوي دی به ایکسکریټ کوي د باډي نه به اوباسي که لیټ سه تا سره د واټر تعداد چې دی نو کم دی په باډي کې ډی هایډریشن دی نو دی به اوباسي که نه په باډي کې به پرېږدي نو دی به ری ابزورب کوي دی به باډي لا دا واټر چې دی نو ورکوي صحیح ده که نه د دې آسان اگزامپل لا دی چې په ګرمیانو کې چې ته څونه اوبه وڅکې که نه نو هغه ستا د باډي نه اوځي نه
یورین تاله نه درځي. ټیک ده، خو که لیټ سه په یخنۍ کې ته یو ګیلاس اوبه هم وڅښې نو ته به بار بار واشروم ته ځې، بار بار به واشروم ته ځې. ولې؟ ځکه چې ستا د باډي نه سویټینګ وغیره نه کېږي، نو ستا په باډي کې اوبه ډېرې زیاتې شي. چې کله اوبه ډېرې زیاتې شي نو کډني څه چل کوي؟ ستا د باډي نه اوبه وباسي د یورین په شکل کې. څو ورځې دې په خبره او که نه. اوس که لیټ سه تا سره چې دی نو دی دا واټر نو وباسي، لکه ایز ا هوموسټیسس دی کې چې دی نو څه کار دی؟ نو ما ته دا خبره وکړه چې دی به څه کار کوي؟ دی به واټر لیولز چې دی نو څه کوي؟ برقرار به ساتي. دی به د الکترولایټ بیلنس برقرار ساتي. دی به ایسډ بیس بیلنس برقرار ساتي. دی به بلډ پریشر ریګولیشن به کوي. دی به تاسو د ګلوکوز ریګولیشن کوي. دی به تاسو د آر بی سی پروډکشن کوي. د دې په مقاصد باندې و چې دی نو ته ځان پوهیې څنګه. واټر لیول که لیټ سه ایز ا هوموسټیټک مونږ خبره وکړو نو که لیټ سه زمونږ په باډي کې اوبه زیاتېږي نو هم نقصان دی، که اوبه کمیږي هم نقصان دی، که الکترولایټ سوډیم زیاتېږي هم نقصان، پوټاشیم زیاتېږي هم نقصان، کیلشیم زیاتېږي هم نقصان، او که کمیږي هم نقصان. نو دی به تا سره څه کار کوي؟ دی به تا سره ایز ا هوموسټیسس آرګن کار کوي چې د واټر او د سلوټو بیلنس به برقرار ساتي. ټیک ده. بل به څه کار کوي چې په باډي کې کم نیټروجینیس ویسټ جوړیږي هغه د باډي نه وباسي. چې هغه ته د باډي نه وباسي نه نو مسله به جوړیږي. څه مسله به جوړیږي؟ چې که لیټ سه یوریا، کرټینین، یوریک ایسډ ستا په باډي کې زیات شو نو څه چل به وشي؟ تا سره به کډني ډیمیج شي او ډیهایډریشن به راشي. نو هومیوسټیسس وشو او که نه؟ ونه شو. هومیوسټیسس خو ویل کېږي دی ته چې ته انټرنل انوایرمنټ په برقرار ساتي. انټرنل انوایرمنټ لپاره دا شیزونه ضروري دي. زه د یو بل یو اگزامپل در کوم. لیټ سه د یو هارټ پیشنټ دی، لیټ سه دا یو کس دی، صحیح ده، او دی خو خوشحاله و. ټیک ده. خو دا کس چې دی که نه دا تا سره څه دی؟ دا د هارټ پیشنټ دی. مطلب دته چې دی نو هارټ فیلیر کېږي، صحیح ده، مایکارډیل انفاکشن ورته کېږي یا زړه یې فیل کېږي، د زړه بیمار دی. نو کله هم دله چې دی نو څه یو نسي؟ دله چې دی نو کیلې یو نسي. لیټ سه تا دله چې دی نو بناناس چې دی نو یوړل، صحیح ده. چې کله ته په ده باندې چې دی نو څه وخورې؟ کیله، صحیح ده. اوس په کیله کې چې دی نو تا سره څه زیات دی؟ پوټاشیم چې دی نو زیات دی. څه زیات دی؟ دا پوټاسیم چې دی نو دا تا سره په کیله کې زیات دی. نو چې کله ته ډېرې زیاتې کیلې وخورې که نه نو ستا باډي کوشش کوي چې زه یې بهر کړم، خو د ده دپاره دومره کیله دومره پوټاشیم نه دی پکار که یو عام کس هغه وخوري نو خیر دی، صحیح ده. خو که لیټ سه یو کس دی چې هغه له ښه نه دی او ته هغه له چې دی نو کیلې یوسې نو هغه به د بیا دغه شان غوسئ. په خبره ورسېدې نو د هارټ فیلیر پیشنټ دپاره تا سره چې دی نو دغه نه دی پکار. هغه د بار کولو کوشش کوي، کډني یې د بار کولو کوشش کوي، خو تا دومره کیلې په هغه خوړلي چې هغه نشي برداشت کولی. دغه شان دی که لیټ سه د بلډ پریشر بیمار له چې دی نو ته څه ورکړي؟ مالګه ورکړي، نو څه چل به چې دی نو کېږي؟ لیټ سه د څه وایي ورته د شوګر بیمار له چې دی نو ته خواږه ورکړي، نو څه چل به کېږي؟ نو ماحول خرابېږي که نه. خو لکه لیټ سه یو هیلدي کس دی، یو عام کس دی چې هغه داسې بیماري نشته، نو دغه شان دی چې دی نو هغه ستا د بیلنس برقرار ساتي. څوک یې برقرار ساتي؟ کډني یې. چې که تا سره داسې سلوټ، تا سره الکترولایټ په باډي کې زیاتېږي نو دی به یې بهر کوي. که کمیږي نو چې کم په بلډ کې تا سره دا راغلي دي که نه نو دی به یې واپس دی بلډ له ورکوي، ورته به واپس یې یوسه، صحیح ده. نو زما په خیال دی چې دی نو دومره څه شته دی نه. سمپل د دې ایز ا هوموسټیټک که ته دا ډیفاین کړې نو ته به څه ووایې چې یاره فلټریشن آف د بلډ کوي. په بلډ کې ما سره څه موجود دي؟ دا شیزونه موجود دي. نایټروجینیس ویسټ څه شیزونه دي؟ دا شیزونه دي چې کله ما سره انکریز ان د اماونټ راشي. واټر بیلنس او د سلوټ بیلنسینګ راولي چې کله تا سره سوډیم، پوټاشیم، کیلشیم چې دی نو کمیږي زیاتېږي، د هغې بیلنس او ورسره د واټر. که واټر په باډي کې چې دی نو زیات شو هم نقصان، که په باډي کې کم شو هم نقصان، صحیح ده. نو دا بیلنس راوستل، دا انټرنل انوایرمنټ ټیک ساتل دا کډني کوي. اوس لنګز خو دا کار نه کوي که نه؟ سکن دا کار کوي؟ نه. لنګز دا کار کوي؟ تا سره یورین هغه جوړي؟ نه. نو د هر یو کس خپل کار دی. لکه لیټ سه که لنګز وګورې نو هغې تا سره ګیس بهر کوي، هغه ګیس زما دپاره خطرناک دی. که سکن وګورې هغه تا سره هیټ، هغه تا سره کولنس کنټرول کوي. که لیټ سه څه ویسټ پروډکټ دی هغه د سویټ کې چې دی نو تا نه په خوله کې چې دی نو هغه شي دغه شانتې کډني به تا سره یورین په ذریعه چې دی نو هغه بهر کوي.
په خبره ورسېدې او که نه دقې ته ویل کېږي هومیوسټیسس او دې ته ویل کېږي د هومیوسټیسس ختمېدل. د دې نه پس په چې دی نو څه وایو یورینري سیسټم آف هیومنز. یورینري سیسټم آف هیومن دا ټاپک په لاست کې چې دی نو ریسپیریټري سیسټم په دې کې به یورینري سیسټم وایو. صحیح ده. یورینري سیسټم آف د هیومنز کې به سټرکچر وایو او بیا به چې دی نو دا سره وایو یورین فارمیشن چې آیا یورین جوړیږي څنګه. یورین اصل کې پروډکشن د هغې څنګه کېږي په یورین کې څه موجود وي او یورین په کم ځایونو کې او بیا به د هغې نه پس دا وایو چې آیا د کډنیز کمې بیمارۍ دي. صحیح ده. انشاءالله نیکسټ لیکچر کې ملاویږو. السلام علیکم.